په جاوا سکرپټ کې بل موضوع چې دا هغه موږ سره فارم ایونټس دي. فارم ایونټس هغه ایونټس چې کله موږ هغه په فارم باندې لګو یا چې کله موږ HTML فارم کریټ کړی وي او د هغه پر انپټس باندې یا د هغه فارم باندې کوم ایونټس لګو نو دې ته ویل کېږي فارم ایونټس. او دا موږ سره کوم ایونټس دي دا موږ سره دا ایونټس دي. لومړی چې دا موږ سره فوکس دی. فوکس نه مطلب دا دی چې کله ته یو ټیکسټ باکس لري او پر هغه ټیکسټ باکس باندې ته کلیک کې دې ته فوکس ویل کېږي. دویم موږ سره بلر دی. بلر نه هدف دا دی چې تا په یو ټیکسټ باکس کلیک کړی دی خو بیرته ته یو بل ځای باندې کلیک کې چې ټیکسټ باکس نه فوکس لري کېږي نو د بلر ویل کېږي. بل موږ سره چینج دی. چینج نه مطلب دا چې ته پکې یو چینجز راولې. مثال یو سلیکټ باکس دی په هغه کې ته یو بل ویلیو انتخابوي نو هغه چینج شو بدل دی کو. بل چې دا موږ سره هغه سلیکټ دی او سلیکټ نه مطلب دا چې تا یو ټیکسټ باکس دی په هغه کې تا مثال د خبرې لیکل کړي دي او هغه ته سلیکټ کړي. نو اوس بس کو موږ دغه ایونت نه په استفادې سره کولای شو په فارم کې دلته چې کوم ایونټس دي هغه اولګو په هغه استفاده وکړو. نو دلته بس د سیو کومه دا چې کوم پاراګراف ماخذ څه دبل د کمنټ کړم او یا به سو کو چې یو بل فارم صفه بکیږي چې کوډ موږ سره صفاوي. نو پنځم درس د موږ سره فارم ایونت. دا کوډ به ټول کاپی کړو او دلته بیا پیسټ کړو. دا هم تی کټ کړو او زموږ چې د سکرپټ کومه برخه ده دا هم خالی کړو. دې به رائټ کلیک کړو او راوښو براوزر کې به پیسټ کړو. اوس څه کول دي؟ اوس یو فارم کریټ کول دي. ځکه موږ فارم ایونت وای نو موږ باید فارم کریټ کړو. د هغه لپاره لازم یو فارم اخلم او فارم کې دنه زموږ یو انپټ پکار دی او په دې انپټ کې به مثال خبرې ز پلیس هولډر ورکوم چې په دې کې څه ورکوم نیم ورکوم مثال خبرې. بیا ټیګ اخلم دا غنو سره ادم یو بل انپټ اخلم او د انپټ ته هم مثال خبرې زویم چې دا به موږ سره نمبر وي او په دې کې به ز ایج ورکوم. نو مثال خبرې پلیس هولډر او پلیس هولډر کې هم چې ایج په دې کې ورکوم. بیا به لګو دا غنو سره ادم یو سلیکټ باکس اخلم په سلیکټ باکس کې موږ سره اپشنز وي. نو لیکم چې select مثال د خبرې country او اپشن کې به اوسه country نه اچو مثال د خبرې افغانستان دی کاپی پیسټ کوو. بل چې د موږ سره ایران کاپی پیسټ انډیا کاپی پیسټ مثال د خبرې بل پاکستان. نو دا موږ سره country شو. اگر نه علاوه زرادم یو بٹن اخلم سبمټ نوم باندې دا موږ سره بٹن شو سلیکټ نو وروسته بیا ټیګ اچو سیو سفری لوډ کو نو زموږ کوم بیسیک فارم دی هغه به موږ سره کریټ شوی. دغه څه ته ضرورت نشته ځکه موږ jQuery ګورو نو ډیزاین میزان ته ضرورت نشته. په دې شان موږ مخکې بحث کړی کلاس کې HTML CSS bootstrap دا شان موږ ټول ویلي. نو اوس ما تاسو ته چې موږ سره لومړی چې کوم ایونت دی هغه د فوکس ایونت دی. د فوکس نه هدف څه دی چې کله زه په دې انپټ باندې کلیک کوم دې ته فوکس ویل کیږي یا چې کله په دې کلیک کوم نو دې ته فوکس ویل کیږي. مطلب چې کله ته په یو انپټ باندې کلیک کې یا په دې باندې کلیک کې یا په دې کلیک کې نو دې ته فوکس ویل کیږي چې په دې باندې فوکس کې. نو چې کله په دې فوکس کې باید یو کار تر سره شي او کوم کار تر سره شي هغه به تور لاوي. نو داغه لپاره به زه راځم دلته سکرپټ کې بوله jQuery لیکم. نو د jQuery د لیکلو لپاره موږ لومړی څه کوو د jQuery چې کوم سینټیکس دی هغه به لیکو. نو زه به لیکم چې ډاکومنت او ډاټ ریډي به لیکو. په ریډي کې وراشو خپل فنکشن کال کوو او په دې فنکشن کې به موږ خپل کار تر سره کوو. اوس به ولسه وایو اوس زموږ دا فارم دی. په دې فارم کې موږ سره انپټ موجود دی. نو زه دا انپټ ټارګټ کوم او په دې باندې شې لګوم په دې باندې زه فوکس لګوم. مثال چې کله په دې انپټ باندې فوکس وشي نو دا انپټ تاسو له مختلفو طریقو ټارګټ کولای شئ. ماته اوس ته ویل دی آی ډي باندې کلاس باندې ټیګ نیم باندې په هر څه کولای شئ. نو دلته یو آی ډي ورکوم. آی ډي مې مثال د خبر ورکو چې دا زموږ چی دی دا زموږ نیم دی. نو زه دا ټارګټ کوم نو زه لیکم چې زموږ کوم آی ډي د نیم په نوم دا به راوالو چې کله په دې باندې فوکس کیږي. نو چې کله فوکس کیږي ماته اوس د هر یو کال لپاره به تاسو یو کال بیک فنکشن کال کوي. نو یو فنکشن به کال شي او فنکشن کال کې دوه سره به سو شي. اوس تاسو خپل اختیار دی چې هر څه کول غواړئ. مثال د خبرې زویم چې را کله په دې فوکس شو مثال ته یو الرټ ورکا او وای چې یو کلیکټ ان انپټ د څه میسج ورکا. دا مې ورکړو دلته رالم صفه مې ریلوډ کړ. ګوره چې کله زه په دې فارم کلیک وکړم نو ګوره الرټ مونږ سره راغی یو کلیکټ ان انپټ. ګوره چې کله زه په دې کلیک کوم نو فوکس پم دی ولاړ دی
زه چې سره ځل کلیک کوم دا فوکس په دې ولاړ نو ګوره دا موږ سره دا میسج راکوي. اګه نه علاوه مثال د خبر زدان لګوم ډالر کوم خپل د ریلوډ کوم نو موږ سره به دا میسج ختم شي. اوس ویم چې په کوم یو ما فوکس کړی دی د همدې د موږ سره بیک ګراوند کلر بدل شي. نو زه به ورله سویم زه ورته چې this او this نو څه چې CSS او CSS کې ورته چې بیک ګراوند کلر او بیک ګراوند کلر کې مې ورته چې دا د موږ سره رد شي. سیو مې کړو صفه مې ریلوډ کړه. نو ګور چې کله کلیک وکړم نو بیک ګراوند کلر به د دې موږ سره رد شي. او دا به تر کله ریډ وي دا به همیشه اوس ریډ وي. کدی خواته کلیک کوم نو اوس هم ریډ دی. ګوره فوکس دی اوس بس ما فوکس تلرګو بیا هم دا موږ سره ریډ دی ځکه ما ورته ویل چې کله په دې فوکس شي بس دا د موږ سره ریډ شي. اوس دا فوکس ته په دې بل هم لګولای شي په دې بل هم ته لګولای شي. مثال د خبره زور کوم چې را دلته راځم دیبل ته زه آی ډي ورکوم د دې آی ډي چې د هغه موږ سره ایج ورکوم او زه ورته چې دا فوکس یوازې په دې آی ډي نه کامل ورکوم چې په دې نیم نه یوازې په دې نیم نه په دې ایج هم ورکړه. نو صفر لوډ کوم په دواړو راځي په دې کلیک کوم نو دا فوکس شو په دې کلیک کوم دا فوکس شو نو دواړو موږ سره بیک ګراوند کلر بدل شو. نو فوکس مطلب چې کله ته په یو ټیکس باکس باندې کلیک کې چې کله هغه ته دنه کې د فوکس ویل کی. بلر څه ته ویل کی چې کله ته دینه وځي کلیک دلته کړه دی خواته کلیک نو ته بلر ویل کیږي. نو په بلر باندې سو شي نو زم چې کله په دې فوکس کوم نو ریډ دي خو چې کله بیرته تلر کوم نو موږ سره بیرته څه سپین دي شي. نو دا غل پر بیا تاسو بلر کال کوي. بلر چې کوم ایونت دی هغه به کال کوي. څنګه به کال کوي دلته براشه ورته وې ټارګټ به کې چې موږ سره دا کوم نیم دی او دا چې کوم موږ سره کوم ایج دی دا چې کله بلر شو. بلر مطلب چې کله دینه فوکس لري شو نو بیا څه شو فنکشن کال کا او په دې فنکشن کې دنه براشي او ته وې چې همدغه نه چې فوکس لري کیږي د دې نه بسو کې د دې چې د بیک ګراوند کلر به وایټ کې بیک ګراوند کلر او هغه به موږ سره چې یا به موږ سره وایټ شي. نو دا میو لیکو سیو می گذاشت سفری لوډ کا. نو ګوره کلیک میو کو ریډ شو دی خو می کلیک نو ګوره هغه بیت سپین شو دا ریډ شو ځکه فوکس پدې راغی پدې کلیک کوم ګوره پدې فوکس شو پدې کلیک کوم او چې په هر یو فوکس راځي همغه بیک ګراوند کلر موږ سره ریډ کیږي چې دی خو کلیک کوم دوړ نه لري کیږي. پدې می کلیک کو فوکس شو دلته می کلیک کو بلر شو پدې می کلیک کو فوکس شو پدې می دی خو می کلیک کو بلر شو. نو فوکس مطلب چې کله په ټیکس باکس کلیک کوم نو باید سوشي او بلر مطلب چې کله زه ټیکس باکس نه دا فوکس لري کوم بل طرف ته زما نو بیا باید سوشي. نو دا دوه ایونټس تاسو کتل چې موږ څنګه کولای شو د دې استفاده وکړو. و زه دا وایم چې کله دلته یو بل ملک انتخابو مثال ته یو چینجز راول نو باید سوشي نو هغه لپاره بیا تاسو کولای شئ چینج ایونټ استفاده وکړئ چې نه چینج ایونټ نه. نو سلیکټ باکس دا سلیکټ باکس ته موږ یو آی ډي ورکو یا یو کلاس ورکو دلته به کلاس ورکوم دا ځلې آی ډي خو موږ کته مثال د خبرې کنټری په نوم کلاس مې ورکړو. نو زور ته وایم زه زور ته دا چې زمون کوم کلاس د کنټری په نوم باندې خو ګوره په دې باندې چې کله چې دا چینج شي چې کله دا چینج نو سو شي نو یو فنکشن کال شي او په دې فنکشن کې نو به تاسو خپل کوډ ولیکئ نو سو شي. نو دا چې کوم یو ما سلیکټ کړی دی صحیح ده دا چې کوم یو ما سلیکټ کړی دی او دې کې کوم چینجز کول غواړم مثال دا کنټری والا کنه په دې سلیکټ باندې کله چینجینګي نو د همدغه باندې یو سټایل لګوم نو بیا کول شي نو ټول کوم چې دس او په دې کې کوم چې دې چوکا CSS ولګاو او CSS بچي هغه په موږ سره بارډر وي او بارډر بچي وي 4 پکسل سالید گرین به موږ سره نو صفه مې ریلوډ کړه راغلم ګوره دلته کلیک کوم سور دلته کلیک کوم سور دی خو کلیک کوم لري په دې چې کلیک کړم او دلته افغانستان انتخاب کوم ګوره بارډر په ولګیدو بل انتخابوم ګوره بارډر په لګیدل دی او چې هر یو انتخابوم بس دا بارډر په ولګیدو ګوره اول نشته مونږ سره خو چې کله دا چینج ګوره اوس مشکل نشته خو چې کله چینج کوم چې مطلب بل شي انتخاب کوم نو ګوره بارډر مونږ سره ولګي نو دې ته ویل کیږي چینج مطلب چې کله زه چینجز راولم نو دا زمونږه د فارم ایونټس دي چې فارم کې مونږ استعمالو فوکس د مونږ سره بلر د مونږ سره چینج د مونږ سره بل مونږ سره چې د بل مونږ سره سلیکټ دی سلیکټ نه څه مطلب سلیکټ مطلب د ما یو څه لیکل کړی دي او چې کله د لیکل د سلیکټ کوم نو بعد یو کار تر سره شي نو بیا موږ چې کوم د سلیکټ نه استفاده کوو نو دا ټول دلته کمنټ کوم دا ټول ایونټس ما کمنټ کړو سفری لوډ کوم او دلته راځم ورته سوي ما دلته ورته دا چې کوم موږ سره نیم دی آی ډي نیم او نیم موږ دی لومړی انپټ تاخص دی په دې کې چې کله زه سلیکټ کوم نو بیا څه وشي نو موږ د پته دی فنکشن به کال کیږي او په دا فنکشن کې د نه به موږ خپل کار کوو او څه کار وکړو دا چې کوم یو کې سلیکشن کوم نو د همدې د موږ سره بیک ګراوند کلر بدل شي this dot css او په دې کوم چې بیک ګراوند کلر او بیک ګراوند کلر به موږ سره شي بیک ګراوند کلر به موږ سره یلو وي نو وګوره ریفرش مې کو لیکل پکې کوم that is jQuery class اوس ګوره څه مشکل نشته هر څه دی خو چې کله دا سلیکټ مو خوشی کوم
نو بیک ګراوند کلر باید بدل شوی خو بدل مونږ سره نشو ولې نشو چې ګورو دا چې کوم مونږ سره نیم دی په دې کې چې کله سلیکټ وشي نو د همدې چې کوم سیسز بیک ګراوند کلر د هغه د مونږ سره یلو شي چې باید شوی وي زه به رټ کوم او به ګورو صفحه به زیر لوډ کړم لیکل به وکم سلیکټ کار نه کوي رائټ بک کړو راوښو انسپیکټ تا ایرر مونږ سره موجود دی اوس به وګورو نو ایرر ماته چې unexpected end of input دلته ایرر دی ها دلته موږ دا document.ready چې کوم کوډ دی لاندې چې کوم قوسونه هغه موږ کمنټ کړی اوس نو سره چې لیکل کوم مثال this is the query class اوس ګوره چې کله سلیکټ مو خوشی کوم نو ګوره بیک ګراوند کلر موږ سره بدل شو ګوره بای ډیفالت نیوي کلیک کې که هر څه کې نی خو چې کله ته لیکلو کې غلی کل سلیکټ یو بیا خوشی کې نو تاسو کوم بیک ګراوند کلر د هغه تاسو سره بدلیږي د دې نه علاوه لاست او اخري چې موږ سره کوم ایونت هغه د سبمټ دی چې کله فارم سبمټ کیږي نو باید سو شي نو دا غل پر بیا تاسو کولای شئ سبمټ ایونت کال کې نو زه راځم ورته وایم چې دا زموږ کوم فارم دی اوس ګوره چې شي سبمټ شي فارم سبمټ شي فارم ټارګټ کې ته بچی کې ته به اوس فارم ټارګټ کې ځکه ته غواړې چې په فارم باندې ولګې کله فارم سبمټ کیږي نو باید یو کار وشي نو ته به څه کې ته اوس فارم ټارګټ کې نو د فارم ټارګټ لپاره به موږ څه کوو فارم ټارګټ کوو نو زه به لیکم چې دا موږ سره کوم فارم دی دا به راوالي او چې کله دا سبمټ شو په سبمټ کې بس وګورئ موږ پته دی او فنکشن به کال کیږي او په دې فنکشن کې به موږ خپل کار کوو نو زه وایم چې کله فارم سبمټ شو ماته الرټ کا چې الرټ کراته ولیکه چې فارم سبمټډ دا وشو سیو وکړي خبرې لوړ کړي اوس ګوره سبمټ کلیک کا نو ګوره موږ راغی فارم سبمټډ او کله دا فارم سبمټ کیږي نو ماته بچی راکې ماته به میسج راکې ګوره کلیک کا نو تاسو چې فارم سبمټډ نو دا چې دا د فارم د سبمټ کېدو ایونت نو موږ څه وی موږ فوکس وی چې کله په انپټ باکس باندې کلیک کړئ موږ بلر وی چې کله موږ په انپټ باکس نه فوکس لري کوو موږ سلیکټ وی چې کله موږ یو ټیکست په انپټ باکس کې راخلو موږ چینج وی چې کله موږ یو څه چینجز راولو په سلیکټ کې او موږ سبمټ وی چې کله موږ فارم سبمټ کوو یو کار باید تر سره شي